ډیډیر رینډرز چې په برکسل کې د مهاجرت په اړه په یو غونډه کې د مهاجرت د نړیوال سازمان له مشر او د ملګرو ملتو د نړیوال مهاجرت په چارو کې د ملګرو ملتو د عمومي منشي لا ځانګړي استازي سره خبرې کولې. وویل ان پليټیک دازیل د میګراسیون دوه رپوزه سور د پناه اخیستلو او مهاجرت سیاست باید پر دوه ټکو یعنی مسؤلیت او پیوستون ولاړ وي. دولتونه باید له مهاجرینو سره بشري او له درناوي نه ډک چلند وکړي. موږ نشو کولای چې ټول بار په هغو هیوادونو واچو چې په لومړی کرخه کې موقعیت لري. د دیوالونو د جوړولو سیاست د دې ستونزې یو باوري حل لار نه ده. هغه وویل چې د سیمایزو جګړو په اړه چې اروپا ته د مهاجرت سبب کیږي د اوږدې مودې د حل لارې چارې باید ولټول شي. موږ نشو کولای چې د مهاجرت د پدیدې له اصلي لاملونو نه پرته د حل غوره او د اوږدې مودې لارې رامنځته کړو. سیاسي حل باید ولټول شي څو له تېښتې سره مخ خلک په سوله کې ژوند وکړي. د بلجیم د بهرنیو چارو وزیر همداراز وویل چې د مهاجرت اغیزې ته کم اهمیت ورکول کیږي او زیاته کړه چې د قانوني مهاجرت لپاره زیات کار ته اړتیا ده. حکومتونو او عامه خلکو د اقتصاد پر ودې باندې د مهاجرت اغیزو ته کم اهمیت ورکړی دی. د مهاجرت یو ښه اداره شوې پروسه چې بین المللي نورمونونو ته د درناوي پر اساس وي باید زموږ هیوادونو ته د راتګ لپاره قانوني او منطقي لارې چارې رامنځته کړي. د بلجیم د بهرنیو چارو وزیر دا خبرې وروسته له هغه کولې چې پرون د آیرلند د سمندري ځواکونو یوې بیړۍ د یوې ربړي کښتۍ څخه هغه یو سل او 25 کسان وژغورل چې د لیبیا په ساحل کې په خطرناک حالت کې سفر کاوه. د آیرلند د سمندري ځواکونو د یو راپور له مخې یو سل وسړي او 13 ښځې د ترابلس په شمال ختیځ کې وروسته له هغه وژغورل شول چې د ایټالیا د ژغورنې یو سمندري مرکز ورڅخه غوښتنه وکړه. تاج امین، د آشنا تلویزیون، امریکا غږ.